اوس مې د قبر سر ته مکې نه رضا به نشم اوس مې د قبر سر ته مکې نه رضا به نشم زه درنه دومره لرې لاړم چې را به نشم او د مرګ نه پس په چاته نه ښکارم خاورې به شم د مرګ نه پس په چاته نه ښکارم خاورې به شم خو زه به داسې ژوندون تیر کړم چې پناه به نشم نن د یو داسې شخصیت تذکره کوو چې ټول عمر یې د احادیثو په درس کې تیر کړی ټول عمر یې قال الله او قال الرسول کې تیر کړی ځواني هم ماشومتوب هم او بوډاوالی هم ټول عمر یې د دین د خدمت دپاره سر کړی او بیا چې کله په آخر کې لاړو امت یتیم کو نو هم په دغه لاره کې هم په دغه میشن باندې هم د دغه احادیثو په خدمت کې روانو او الله تعالی ورته لوی مرتبه ورکړه یعنی الله تعالی ورته شهادت ورکو او یعنی زما مراد استاد العلماء زینت المحدثین د ضرورو د لکونو علماء او استاد حضرت اقدس حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب رحمت الله تعالی علیه راځي ګورو چې شیخ ادریس صاحب څوک د کوم ځای کله پیدا شو او څنګه وخت تیر کو چې اندازه وشي چې موږ څومره د یو لوی غر نه د یو علمي سمندر نه محروم شو شخصیت په جوړېدو کې د هغې د والدینو د هغې د مشرانو د هغې د خاندان ډېر لوی اثر شیخ صاحب په یو داسې خاندان کې په یو داسې باغچه کې سترګې غړولې وې چې هغه د نسلونو نه یو علمي خاندان یو علمي باغچه وه په 1961 کې په ضلع چارسده تورنګزی کې یو ماشوم پیدا کېږي چې د هغې نوم ادریس کېښودلی کېږي او د هغه ادریس داسې یو خاندانو چې د هغې پلار چې کومو حضرت مولانا حکیم عبدالحق صاحب یو داسې شخصیت د خپلې زمانې د خپل دور دومره جید عالم چې په خپل کلي علاقه کې به خلکو په مناظر اسلام پیژاندو یو لوی شیخ الحدیث دغه شانتې د شیخ صاحب نیکه شیخ الحدیث مفتی شهزاده صاحب چې د دارالعلوم دیوبند فاضلو چې د ایشیا په تاریخ کې د ټولو نه غټه او علمگیر مدرسه ده د شیخ صاحب د نیکه د علم اندازه به تاسو ته د دې خبرې نه وشي یو مشهور علامه دی حضرت مولانا شمس الحق افغانی رحمت الله علیه د شیخ صاحب د نیکه شاګردو دومره علمي سړی د شیخ صاحب د نیکه شاګردو څومره لوی علم الله تعالی هغه ته ورکړو او د شیخ صاحب در نیکه حضرت مولانا اسماعیل رحمت الله علیه چې د خپلې زمانې شیخ الحدیث یعنی شیخ صاحب په یو داسې خاندان کې سترګې وغړولې چې هغه په نسلونو کې مولیانو علماو شیوخو مفتیانو مناظر اسلامو او بیا د شیخ صاحب نکاح په یو داسې خاندان کې وشوه چې په پوره دنیا کې د هغې یو نومو د هغې د علم د هغې د تقوا د هغې د خدماتو او په آخر کې د هغې د شهادت یعنی استاد العلماء حضرت مولانا شیخ حسن جان شهید رحمت الله علیه چې شیخ صاحب یې زوم شیخ صاحب ابتدایي سبقونه د خپل پلار نیکه نه شروع کړي او بیا یې درس نظامی صرف نحو منطق او بلاغت او داسې نور کتابونه د جامعه نعمانیه عثمانزی نه شروع کړي وه د احادیثو دپاره یعنی د دوره حدیث دپاره هغې د جامعه حقانیه چې انټرنیشنل اداره ده د هغې انتخاب وکړو او د خپل دور د جیدو علما کرامو نه د استفادې هغه موقع هغه ته میلاو شوه د شیخ صاحب په استادانو شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحق اکاړوي رحمت الله علیه او شیخ الحدیث مفتی فرید رحمه الله او مولانا فضل الهی شاه منصوری رحمت الله علیه شامل یعنی د دې علماء کرامو نه شیخ صاحب استفاده کړې و شیخ صاحب د دینی علوم سره سره دنیوي علوم هم سلګ ډیر ویلي د پیښور یونیورسيټي نه شیخ صاحب ایم ای عربي او ایم ای اسلامیات کړي یعنی د ماستر ډیګري شیخ صاحب د پیښور یونیورسيټي نه حاصل کړي کله چې علمي سلسله ساده پوریوشي بیا د هر یو عالم دا خواهش وي چې زه درس او تدریس شروع کوم نو شیخ ادریس صاحب د ټول نه اول په جامعه نعمانیه عثمانزی کې د
درس و تدریس آغاز وکړو په 1983 کې او د 1992 نه والا د 1997 پورې شیخ صاحب د احادیث درس هم شروع کړو. دا غینه پس شیخ صاحب په دارالعلوم اسلامیه تنگی کې استاد الحدیث ولګېدو چې د احادیث درس وکاو. تقریبا دغه سلسله هم 9 کاله پورې جاری و. د هغې نه پسې په خپل کلي کې د درس و تدریس آغاز هم وکړو، خپل کلي کې د دین د خدمت په نیت باندې. د هغې نه پس تقریبا په 2013 کې په جامعه نعمانیه عثمانزی کې د صدر مدرس سره شیخ الحدیث مقرر شو. په شیخ صاحب چونکې د دارالعلوم حقانی فاضلو نو حضرت مولانا عبدالحق رحمت الله علیه په وینا باندې هغه رالو دارالعلوم حقانی کې درس و تدریس آغاز وکړم. کله چې بیا حضرت مولانا ډاکټر شیر علي شاه صاحب رحمت الله علیه رحلت فرمایو، د هغې نه پس حضرت مولانا سمیع الحق رحمت الله علیه هغې ته وینا وکړه بخاري ترمذي شریف چې کوم کتابونه دي هغه تدریس شروع کا. د هغې په وینا باندې شیخ صاحب په دارالعلوم حقانی کې د احادیثو درس هم شروع کو. د شیخ صاحب په خصوصیاتو کې د ټول نه غټ خصوصیت دا چې الله تعالی ورته په حدیثو په پړاوهلو کې د حدیثو په ویلو کې ډیره یو غیر معمولی ملکه ورکړې وه. د هغې د وجې د شیخ صاحب په کلاس کې با په جامعه نعمانیه عثمانزی کې د 1200 نه والا د 1500 پورې شاګردان په یو ټیم کې مستفید کېدل او په جامعه حقانیه کې د 1500 نه والا د 2000 پورې طالبان با په یو ټیم کې مستفید کېدل. نو تقریبا د شیخ صاحب شاګردان په کال کې 10,000 جوړېدل. د درس او تدریس سره به شیخ صاحب سیاسي هلې ځلې هم سلیګې ډېرې کولې چې د هغې په وجه په 2002 کې د MMA په حکومت کې د 400 نه هغې ته د MPA سیټ میلاو شو او هغه ته کامیاب شو او د صوبایي اسمبلی ممبر جوړ شو او تاحال د جمعیت علماء اسلام د صوبایي شورا ممبر هم. د شیخ صاحب بیان کې د شیخ صاحب په واس کې به دومره یو تاثیر و چې یو بچي ته پښتو ورتله یو ځوان ته به پښتو ورتله هغه کس به شیخ ادریس صاحب پیژاندو. دومره الله تعالی په عوامو کې په خواصو کې هغه ته قبولیت ورکړو. او هر یو شخصیت چې وي نو خلک وایي په کور کې څنګه ټیم تیری په خپل عمل څومره دی. نو د شیخ صاحب زندگی که موږ وګورو د شیخ صاحب په خپل ځان کې هغه عمل دومره سیواو چې موږ د دې خبرې نه اندازه لګولی شو چې د شیخ صاحب 2 زامن دي. یو حضرت مولانا انیس حقانی صاحب چې د حقانی فاضل دی یعنی روحانی معالج دی او دویم ډاکټر سلمان چې MBBS ډاکټر دی یعنی جسمانی معالج دی. نو شیخ صاحب یوازې دا نه چې صرف دین بلکې شیخ صاحب په دین هم پیدو په دنیا هم پیدو په منیجمنت هم پیدو او په تقوا کې خو د هغې مثال نه. د شیخ صاحب د زندګۍ په کومه پهلو به موږ خبره کوو خو آخر کې دا د مۍ 5 تاریخ ته 2026 ته او هغه روښانه انور هغه د علم سمندر هغه غر لاړو ډوب شو. 4 وسلوال چې په موټرسایکل باندې رالو او د شیخ صاحب د گاڑی نه ګیره چاپیره کړه. شیخ صاحب ډیر په بېدردۍ باندې د ډزو ښکار کو شهید کو. انا لله و انا الیه راجعون یو ډیره مشهور جمله ده چې د عالم مرګ د عالم مرګ دی. د هغې وجه دا ده چې حدیث کې راځي د الله رسول علیه الصلاۃ والسلام فرمان دی. حضرت عباس رضی الله عنه فرمایي وایي چرته چې په یو ځای کې یو عالم قتل شي یعنی شهید کړی شي او الله تعالی ته دومره غوسه ورغړي دومره غوسه چې الله تعالی د هغې په بدل کې د هغې علاقې 10,000 خلک مړه کوي. زموږ په پښتنو به څومره قرض پاتې چې زموږ نه کله یو عالم مړ کېږي کله بل عالم مړ کېږي. خو اخر کې دا چې الله تعالی دې زموږ په حال باندې رحم وکړي.